میران شاه کمانډر ټو چی ټاسک فورس در په خیل قبیلې مشران ترمن جرګه شوی جرګه کې د سیمې د پرمختګ او سوکالۍ او باهمي تعلقات ته فروغ ورکولو او د اروپې خستونزو د هواري لپاره په ځانګړو اقداماتو اتفاق شوی د دیر په شاهي سیمه کې مقامي وینګ کمانډر د شاهي مدرسې له علماو او زده کوونکو سره په کتنه کې د سولې د ټینګښت لپاره د علماو د رول او د مستند اسلامي تعلیماتو د ترویج په اړه خبرې اترې کړې دا ورکزی د ماموزۍ مشرانو او د یونین کونسلونو د غړو سره په ملاقات کې پوځي چارواکو د ځنګلونو د پرې کولو او نقصاناتو د آګاهۍ د ټیمبر مافیا خلاف اقداماتو او د ځنګلونو د تحفظ لپاره په دوه اړخیزه مبارزې ټینګار کړی د تریا محمود کلي سیمې کې پوځي چارواکو د هر میاشت په څیر د سیمې 15 مستحقو کورنیو ته ګرمې جامې او وړیا راشن پیکیجونه ورکړي دي د چترال په ورسون سیمه کې د امنیتي ځواکونو په ملاتړ جوړ شوي فری میډیکل کیمپ کې د 1450 نه زیاتو ناروغانو ته وړیا درملنې سهولتونه ورکړل شوي